او شیر دے چے یو مسافر زیہر ارمان پ پیخور کے پریدی یو مسافر زیہر ارمان پ پیخور کے پریدی ٹول دا کور خلق پ خفگان پ پیخور کے پریدی کنہ ہر نو وستا دا گاڑی شیشے نہ پا کوی سوک مزدورے لما شومان پ پیخور کے پریدی کلی وطن کے غریبائی سمی سپیڑ راکڑے ال تک ہم مسافرائی سمی سپیڑ راکڑے دا خان بچی تا پا اختر کے خپشوے ہوما پدواڑا مخ میں ابائی سمی سپیڑ راکڑے دکڑ مار دا زما زڑگے وے خلق وخ مخ کے دبل شوے زان در تویلے نشم اخر پسو گنا دی پریخے مورکشا جانان در تویلے نشم چه نپرتونا پخارونو که پراته دی خایستونا طول پغرونو که پراته دی چرت یو نیم پا که وی نزلم و خشی خولی طول پا کالجونو که پراته دی کم شیرونا چه زوای میارانو دادا خوک زلپ دا دردونو که پراته زما دا هر ارمان ارمان خوب دی نه پیدا کو خدای مړ کړم جانان خوب دی نه پیدا کو د دغه دواړو نه په اور کې هر سړی ولاړ لے یا دا رقیب او یا شیطان خوب دی نه پیدا کو یاره با وینه د ظلم انتها یو کړه چې دی غریب پیدا کو خان خوب دی نه پیدا کو ماشاءالله ما ته د خپل جانان را یاد کو الله دې ورک کا زنګیدلی قدمونه او په جنکو کې پټه مزه د کافر لورې زده پوند په جنما او مینا کول آسان کار نه ده ما په خپل سر ور پسې لوبي کړی دینه